نندہ شاعری زما گرد انقلابی زوانان دفارا پشتنو انقلابی زوانان دفارا ویائی اے زما وطنا دلالونو خزانے زما اے زما وطنا دلالونو خزانے زما ستا ہرا درکی د تورو نخانے زما سترگی می قربان شا ستا د خارو د کورونو نا سترگی می قربان شا ستا د خاورو د کورونو نه عقل می ریشه ستا د پاره د فکرونو نه